السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جیم استاد ضرور استاد مرغری پر حاضر آزاد خپل پیج او یوټیوب د لار استاد سره راغلم زنن راغلم حضرت ولی شاه صاحب خدا د بهاج مازوران صدر چې کم دی په 23 مارچ باندې هغه ته پخری پاکستان ایوارډ مې دا شو د د کارکردګی نه چې کوم دی هغه د اچا نه پټی نه دی د ته زه د ایوارډ مبارکي وامه او چې کوم مقصد باندې د ته ایوارډ مې دا شوې دی د حضرت ولی شاه صاحب په طرف باندې ورتم حضرت ولی شاه صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام پر حضرت رضا صاحب خوشاله اوسئ زه تاسو ته مبارکباد وایم دا کوم ایوارډ چې ماته میلاو شو نو زما مالي حیثیت او جانی حیثیت او نور خاندانی حیثیت دونه نه و چې ماته د پخری پاکستان ایوارډ میلاو شو دا د باجوړ په تاریخ کې اولنی ځل دی چې پخری پاکستان ایوارډ زما غوندې یو کمزوري کس ته میلاویږي د هغې وجه دا وه چې ما په دې مشره کې د خصوصي خلکو د غریبانانو خلکو دپاره چې کومه منډه تړه والې وه د خلکو دعاګانې مې اخیستې وې او د دغه دعاګانو په نتیجه کې الله تعالی مالا دا مقام راکو دا اعزاز یې مالا راکو چې د 23 مارچ چې کوم پریډ و په هغې کې زه د آی ایس پی آر د طرف نه هلته وبللی شوم او د صدر پاکستان جناب عارف علی صاحب او د جنرل قمر باجوه د هغې د سیر نه چې کوم ایوارډ پخری پاکستان ایوارډ ماته میلاو شو نو دا ایوارډ زما څه ذاتي کمال نه و دا صرف او صرف په دې معاشره کې د خصوصي خلکو دپاره منډې تړلې وي چې د هغې دعاګانې وي او د دغې دعاګانو په نتیجه کې دغه ماته میلاو شوی دی نو دغه فخر زه د ټول باجوړ دپاره ګڼم او دا کم ایوارډ چې ماته میلاو شوی دی نو دغه ایوارډ زه د باجوړ د خصوصي خلکو په نوم کوم ځکه چې دا د هغې په دعاګانو باندې ماته میلاو شوی دی د فرهاد رضا صاحب او تاسو زما د مبارکۍ دپاره رالی نو زه ستاسو شکریه ادا کوم الله هم خوشحاله آباد لره او ستاسو هم شکریه ادا کوم چې تاسو ډېر خدمات دي په دې معاشره کې زه پرې فخر کوم بس د دې خبرې چې تک کمی دي تاسو واورېدلې د حضرت ولی شاه صاحب دا د بهاج مازوران صدر دی بس د دې کامیابي چې کومه ده دا زمونږ کامیابي ده او الله پاک دې چې کومه ده دا نور هم کامیاب کړي د دې خلکو لپاره او الله پاک دې ډېر زیات ژوند درته ورکړي چې د خصوصي خلکو معاشره چې کومه ده د هغې خدمت وکړي اوس ما پر اعتراضات راکړئ.